arrays. Different types of arrays bom ganan code ko or different types of array base da ko sanga munga data pa array ke store ko yo array of data munga sanga jodo no lambe bumga number arrays जोड़ को number array const number array array munga ba square brackets ra वो array के मुंगा सुमरा डेटा स्टोर को मुंगा बे स्क्वायर ब्रैकेट सराउंडेड ही यानी कि दे इर्द गिर्द स्क्वायर ब्रैकेट्स बल देखिए array के सुमरा इंडेक्स ही मुंगा द काम ऑफ द रीसर दे बल ने जुदा को फॉर एग्जांपल वो सरा नंबर्स दी सिक्स पूरे नंबर्स मुंगा बदे के स्टोर कर console.log number दज़म सरा array ज़म सरा display शबा console मांदे और दज़म सरा index 0 मांदे 1 store दे पर index 1 मांदे 2 and so on up to 5 वस मुंगा arrays of strings मुंगा जोड़ो string array دقه سیم طریقه ده خو صرف string څنګه چې تاسو ته پته ده مخکې به هم تاسو زده کړي چې string مونږ په javascript کې په کوډ کې یعنی کې زموږ سره هغه زموږ سره په سنګل کوډ کې یا په ډبل کوډ کې سراونډډ وي اوس مونږ array of string یعنی کې هر څه وکړو name village town etc console.log string array अब मुंगा सेव को और पेज मन ओपन को दज़म सरा array of strings दज़म सरा दा index दज़म सरा length खी चे दे array length 3 दे और दे बरा array length 6 दे the array length मुंगा संग मालूम हो for example number array dot length और दबूंगा console.log console six دا زم سره دا length خي چې د array length زم سره 6 دی د بل array وم دغه شان دا copy dot length
array length دا 6 او 3 زم سره په کونسول باندې شو آوټ شو پرنٹ شو اوس اره ته به موږ یو الیمنٹ یا یو بل زم سره یو ویلیو به اره ته موږ څنګه اډ کو adding element to an array دای سره دای د لپاره زم سره میتھډ دی push میتھډ دی او unshift میتھډ دی نمبر اره ته موږ یو بل نمبر اډ کول غواړو نمبر اره ډاټ push او نمبر 7 وته اډ کول غواړو او دا شانتي string اره ته مونږ نمبر اډ کول غواړو بل میتھډ زمو سره دی ډاټ unshift دا دوانه میتھډ زمو سره shift کوډینګ په دې دوانو میتھډ کې زمو سره فرق څه دی push میتھډ زمو سره اره ته د لاست د اند د طرف نه الیمنٹ اډ کوي یعنی کې کم الیمنٹ چې موږ اډ کو هغه زمو سره په دې اره کې به ټول نه لاست الیمنٹ او unshift میتھډ زمو سره اره ته په سٹارټینګ باندې یو الیمنٹ اډ کوي یعنی کې دا اوس کوډینګ موږ اډ کو د اره ته string اره ته دا به زمو سره دلته په index 0 باندې یعنی کې په سٹارټینګ پوینټ باندې به دا کوډینګ ډسپلی شي او نمبر 7 به زمو سره په end باندې د اره ډسپلی شي دا موږ څنګه سیو کو دا تمام کمنٹ کو دا هم کمنٹ کو number array dot log string array بس سیو کدا number array is not defined هو مونږ دا array کمنٹ کړل अब uncomment को او string array هم uncomment को دا زم سره push میتھډ زم سره یو الیمنٹ اډ کو نمبر 7 او هغه لاست او دغه شی unshift میتھډ زم سره یو الیمنٹ اډ کو خو د array start ته اډ کو اوس دو میتھډ زم سره د اوس مونږ د اره نه به ډیلیټ کوو یو الیمنٹ څنګه ډیلیټ element from array number 1 number array number array dot زم سره یو میتھډ shift ته shift میتھډ زم سره starting element delete کوي او بل میتھډ زم سره pop ته چې زم سره end element د یو array نه زم سره delete کوي اوس د دوانو مونږه
دا ایرې مونږ بیا کونسول باندې پرنټ کو. نمبر ایرې string array سیو به کو. ندی زم سره shift method زم سره نمبر 1 یعنی index 0 باندې چې کوم element هغه ډیلیټ کو او pop method زم سره last element د array نه زم سره د string array نه زم سره ډیلیټ کو. دا زم سره د array د functions په دې تمام ویډیو کې مونږه arrays د کړل چې array مونږه څنګه رائټ کو. بل دا دی چې مختلف قسمه arrays مونږه په دې کې ولیکل رائټ کړل. اوس یو مونږه د object array نو د object array مونږه جوړوي شو object array. مختلف پای کې مختلف object کې name خان age 30 دا مونږه کاپی کو. دا زم سره یو array دی د objects چې په کې مونږه مختلف ډیټا مونږه سٹور کولی شو. فار ایگزامپل واحد احد او console object array. دا زم سره object array of different objects مختلف objects array زم سره display شو. په لمبنه object کم ډیټا دی هغه نیم خان ایج 30. دویم object کې کوم ډیټا دی نیم واحد ایج 22. دریم object کې کوم ډیټا ده نیم احد ایج 34. دا ټوټوریال زم سره د ایرز باره کې امید لرم چې تاسو به خوښ شوي، تاسو به علم کې به اضافه کړي. ان شاء الله تعالی نیکسٹ ټوټوریال به دینم زیات فائدہ مند دي. هم به کوشش کوو چې څومره علم چې انسان څومره بل ته زده کې دومره خوريږي. الله حافظ.